बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम परून زمون ټاپک پاتې شوی کلیویکل نه کلیویکل هم ختم کړی او سکپولا زموږ سره کم ټاپک چې کوم هغه و سکپولا نو سکپولا مونږ پرون چې کوم دی نو مونږ نه پاتې شو نو هغه سکپولا باندې نن ما تاسو ته پرون دغه په اول یو څو خبرې په هغه کې بیان کړې وې چې سکپولا زموږ سره دا یو فلیټ بون دی ټراینګولر شیپ کې وي او په باډي کې په شاته posterior aspect باندې پروت وي ټیک شو لیټرل سایډ ته چې کم دی نو په دې سکپولا کې کو تاسو وینئ په دې ایریا کې ټیک شو لکه دا میډ لاین دی دا میډیل سایډ ته دی ټیک ده دا کوم سایډ ته دی میډیل سایډ ته دی کله چې شولډر بلیډ تاسو والئ مخکې فرض که په یو ځای کې ای چېرته ټیک شو نو کو فرض که تاسو په دې کې خو نشته دی خو دا کو فرض که تاسو وګورئ نو زموږ سره یو دا اینډ دی او یو دا اینډ دی ټیک شو یو دا سایډ دی ټیک ده یو دا سایډ دی دا سایډ چې کوم دی دا زما سره لیټرل سایډ دی او دا زما سره میډیل سایډ دی ټیک شو دا زما سره ټوټل چې کوم دی سکپولا بون دی ما تاسو ته ویډیو زموږ سره دا په پیکټورل ګرډل کې مطلب کلیویکل او سکپولا ته کمباین پیکټورل ګرډل ویلې کېږي نو په پیکټورل ګرډل کې کم دویم بون سکپولا باندې موږ پرون خبرې کړې په کلیویکل باندې موږ پرون خبرې کړې وې او سکپولا زموږ نه پاتې شوی نو سکپولا چې کوم دی ما تاسو ته ووایي د دې یو میډیل اینډ دی یو لیټرل اینډ دی نو چې کم لیټرل اینډ دی په دای نه دا لیټرل اینډ دی په دې لیټرل اینډ باندې دلته چې کوم دی زموږ سره په دې ایریا کې اوس راشو واپس خپل دغه ټیک شو دا زموږ سره میډیل اینډ او دا زموږ سره لیټرل اینډ نو په دې لیټرل اینډ کې زموږ سره یو ډیپ شیلو لایک سټرکچر دی ټیک شو آرټیکولیشن سرفیس دی شیلو څه ته ویل کېږي ډوغل مطلب یو ډوغل شان دغه دی زه تاسو ته اوس کوشش کوم چې په دې کې درته یو ښه ډایګرام را دغه کړم glenoid process glenoid cavity چې کوم دی نو دا تاسو ته یو glenoid cavity چې کوم دی دا کو تاسو وګورئ زموږ سره دلته ټیک شو دا تاسو ته ښکاري دا حصه ټیک شو دا حصه چې کومه ده دې ته ویل کېږي glenoid cavity دی نه دا حصه چې کومه تاسو ته په دې ایریا کې ښکاري دې ته ویل کېږي glenoid cavity دې ته ویل کېږي کراکوید پروسس دې ته ویل کېږي اکرومین د کم سره چې زموږ سره کلیویکل اټیچ وي د کلیویکل کم اکرومیل اینډ دی هغه ورسره اټیچ وي کم لیټرل اینډ دی هغه د دې اکرومین سره اټیچ وي ټیک شو د هغې نه علاوه چې کوم دی نو دا زموږ سره سوپیریور بارډر دی دې ته سوپیریور انګل ویل کېږي دا میډیل بارډر دی ټیک شو دې ته ویل کېږي سبسکپولر پوسا ټیک ده پوسا ما تاسو ته په اولنۍ ورځ باندې ویلو کله چې ما تاسو ته پیلویک بون کوو ټیک ده په هغه کې کله ما تاسو ته ایلیک بون کوو ټیک ده ایلیک بون وي یو اسکیم وي یو پیوبس وي هغه بیا موږ په لوور ایکسټریمایټس کې کوو خو که ستاسو یاد شي ما تاسو ته په اولنۍ ورځ باندې کله فوسا ډیفینیشن چې کوو ټیک شو نو هغه فوسا اصل کې دا لږ داسې هلکه شان کنکیو شان سټرکچر وي مطلب ډیپ کنکیو نه وي داسې هلکه هموار شان وي نو هغې حصې ته ویل کېږي پوسا ټیک ده لږ ډوغل پکې وي خو د دې کیویټي glenoid کیویټي په شان ډوغل نه وي شیلو سټرکچر نه وي کوم چې دلته تاسو ته ښکاري نه ښه دا زما سره چې کوم دی د glenoid کیویټي آرټیکولر سرفیس دی او دا زما سره چې کوم دی نو د هیومرس هیډ دی دا دواړه آرټیکولیټري سرفیس دی یو دا دی یو دا دی ټیک ده ښه دلته چې کومه دا حصه تاسو ته ښکاري نو دې ته ویل کېږي glenoid لیبریوم او د دې glenoid لیبریوم سره چې کوم دی نو په دې ځای باندې په دې ایریا باندې د بایسپ چې کوم یو هیډ دی ټیک شو یو ټینډن دی هغه په دې ځای باندې راغلی او د دې glenoid لیبریوم سره اټیچ شوي وي ټیک ده هغه به بیا موږ په مسل کې کوو هغه تاسو اوس دومره ټینشن مه هلئ کوم مسلس چې کوم دي د هغې نه علاوه د سکپولا د پاسه بیک سایډ زموږ سره درې مسلز وي انفراسپیناټوس دی سوپراسپیناټوس دی سبسکپولارس دی ټیک شو د هغې نه علاوه چې کوم دی نو یو زموږ سره د کمباین د ټوټل مسلس ته چې کوم نوم ویلی کېږي نو هغه زموږ سره روټیټر کپ مسلز دي
ټیک شو. نو هغه به زه تاسو ته بیا په مسل کې کومه. نو زموږ سره یو ما تاسو ته په روټیټر کپ مسلز کې چې کوم دی یو سوپراسپیناټس دی، یو انفراسپیناټس دی، یو ټیرس ماینر دی، یو سبسکپولارس دی. نو دا 4 مسلز دي، دا روټیټر کپ مسلز دي. د کم د لاسه چې کوم دی نو مونږ دا لاس بره کولی شو، مخکې شاته اړقولی شو. نو دا زموږ سره دغه روټیټر کپ مسلز دي. د دې انرویشن شو دا به هم چې انشاءالله الله ته منظور وي نو دا مونږ په مسل چپټر کې کوو. نو glenoid پروسس ما تاسو ته وایي چې زموږ سره کم سکپولا دا د سکپولا په میډیل اینډ باندې په لیټرل اینډ باندې چې کوم دی نو زموږ سره یو سټرکچر دی، یو کیویټي ده، یو هولو شیپ کیویټي ده. هغه هولو شیپ کیویټي ته ویل کېږي glenoid کیویټي، کوم چې دا تاسو ته ښکاري. ټیک شو، کنکیو لایک سټرکچر دی ښکاري درته، کنکیویټي ده دلته. ټیک شو، د دې کنویکسیټي ده د تاسو نه د کنویکسیټي ده د بون، او دا کنکیویټي ده. نو دا کومه کنکیویټي کم دا ډوغل چې تاسو ته ښکاري دې ته ویل کېږي glenoid کیویټي. ټیک ده، او دې ته ویل کېږي glenoid لیبریوم. دا glenoid لیبریوم چې کوم دی نو د دې سره د قشن دا بایسپ ټینډن په دې ایریا باندې دی، دا چې کوم دی دا بایسپ یو ټینډن دی. ټیک شو، هغه یو ټینډن راشي او د دې glenoid لیبریوم حصه شي بیا، لکه مطلب د دې سره کمباین شي، د دې سره میلاو شي. ټیک شو. دویم هیډ چې کوم دی نو هغې خو ځان له اټیچمنټ دی، هغه د دې وجې نه تاسو ته وایم چې اوس مسل مه چیړئ، ځکه چې بیا به دواړه چې کوم دی نو بیا دا لیکچر ډېر زیات اوږد شي. د هغې د لاسه چې کوم دی نو دا مسل چپټر کې به بیا انشاءالله کوو مونږ. نو ما تاسو ته وایي چې زموږ سره یو دا لیټرل اینډ دی، لیټرل اسپیکټ دی، یو میډیل اسپیکټ دی. ټیک شو، یو میډ لاین دی، یو لیټرل لاین دی. نو په دې لیټرل باندې موږ سره یو شیلو ډیپ لایک سټرکچر دی، ورته ویل کېږي glenoid کیویټي. دغه glenoid کیویټي چې کومه ده نو په دې کې زموږ سره د هیومرس هیډ چې کوم دی هغه اټیچ وي. ټیک شو. ښه، بیا د هغې نه علاوه چې کوم دی د دې کو تاسو دې سایډ ته وګورئ، دا چې کوم تاسو ته ښکاري دا. ټیک شو، دا دې حصې ته ویل کېږي ډیلټاید ټیوبرکل. ټیک ده، د هغې نه علاوه چې کوم دی نو دا سپاین اپ سکپولا دا یې نه په دې ایریا کې دا یو تاسو دا څه ویلی شئ چې رف ایج دی. ټیک شو، ریج چې کوم دی رف ټایپ ریج دی هغې ته ویلی کېږي زموږ سره سپاین. دا چې کومه حصه دې ته ویل کېږي اکرومیان پروسس. د دې نه علاوه چې کوم دی نو دا اکرومیان پروسس د دې سکپولا میلاویږي د کلیویکل سره او دې جوړی اکرومیو کلیویکولر جوینټ. ټیک شو، اکرومیو کلیویکولر جوینټ جوړی، مطلب د سکپولا سره چې کوم دی سوري د کلیویکل سره چې کوم دی نو زموږ سره د سکپولا دا اکرومین میلاو وي، او د دې دواړو په منځ کې چې دلته کوم جوینټ جوړیږي، کوم چې په دې ډایګرام کې تاسو وینئ کوم دا جوینټ جوړیږي، دې جوینټ ته ویل کېږي اکرومیو کلیویکولر جوینټ. ټیک شو. ښه، بیا د هغې نه علاوه چې کوم دی نو یو کرکویډ یا کرنویډ پروسس وي. ټیک شو، کوم چې تاسو ته په دې ایریا کې ښکاري دا دی کرکویډ پروسس دی زموږ سره یو. ټیک ده، اکرومین دې د حصې ته اکرومین وایي، دا کرکویډ پروسس شو. ټیک شو، دا زموږ سره سوپراسکپولر نوچ ما تاسو ته ویلي همیشه نوچ چې کوم دی نو داسې اینګل جوړ شوي. کو فرض که ارک وي نو دا به هم دقه شان سټرکچر به بره سایډ ته وي، ګمبد شان به جوړ شوي وي. الټه ګمبد داسې یاد ساتئ چې الټه ګمبد کم جوړ شوي هغې ته به نوچ ویلي کېږي. ټیک شو، نو زموږ سره دې ته نوچ ویلي کېږي، او کو فرض که دا داسې ګمبد بره سایډ ته وي دې ته بیا ارک ویلي کېدی، نو زموږ سره دې ته ویل کېږي سوپراسکپولر نوچ. دا مسلز دي، دغه مسلز به چې کله ووایو نو تاسو ته بیا په خپله اندازه وشي دا سوپراسکپولر نوچ دې ته سوپراسکپولر نوچ ولې ویلې کېږي. ټیک شو. ښه، د هغې نه علاوه دلته هیډ اپ سکپولا ده، نیک اپ سکپولا ده، دې ته ویل کېږي نیک اپ سکپولا. ټیک شو، سپاین اپ سکپولا ده. ټیک ده، سوري دا نیک اپ سکپولا شوه. ټیک شو، دغه شان سپاین اپ سکپولا شوه، دې ته ویل کېږي ډیلټویډ ټیوبرکل. انفراسپیناوس پوسا چې کومه ده. ټیک شو، ما تاسو ته وایي چې کله انفراسپیناټس ووایې بیا به تاسو اټومیټیکلي په دې باندې پوه شئ. ټیک ده، سبسکپولر فوسا دا زموږ سره دا چې کوم تاسو ته ښکاري. ټیک ده، دا زموږ سره پوسټیریور ویو ده، مطلب دا شولډر بلیډ چې کله د شا نه ښکاري، د کله چې دا کوسټل سرفیس وي. ټیک شو، دا زموږ سره چې کوم دی نو مطلب په کوسټل سایډ باندې پروت وي، دې ته انټیریور هم ویلی شي. ټیک ده، لکه تاسو اوس وګورئ نو کو فرض که دا تاسو ته ښکاري دا حصه، نو دا د دې کوسټل سرفیس دی. یعنې بولي دې ته کوسټل سرفیس ولې ویلی کېږي چې کو تاسو وګورئ نو په دې سرفیس باندې دا د کوسټل د پاسه پروت دی، دې وجې نه. نو دې وجې نه دې ته انټیریور هم ویلی شي. ټیک شو،
خو بیا چونکې دا بون پروت په پوسټیریور دی خو د بون سرفیس چې کوم دی نو هغه انټیریور سایډ ته دی. دا انټیریور سرفیس دی، شاتنی سرفیس چې کوم دی، کوم چې دلته تاسو ته ښکاري بیا په دې کې، نو دا شاتنی سرفیس دی. شاته نه به تاسو ته دا بون دغه شان ښکاري او فرنټ نه چې ورته ګورئ دا بون به تاسو ته دغه شان ښکاري. دې ته ویل کېږي کوسټل سرفیس او دې ته ویل کېږي پوسټیریور سرفیس. دا داسې سمپل الفاظو کې هم ویلی شي دا پوسټیریور ویو ده او دا انټیریور ویو ده. ټیک شو، انټیریور مطلب د مخې نه او پوسټیریور مطلب د شانه. په دې کې نور دومره خاص څه نشته دی، صرف بون پیژندل دي او د بون دا حصې کو فرض کړه تاسو ته تپوس ښه په دې کې چې کوم دی نو ګورئ دا دوه شیزونه ډېر زیات اهم دي، یو زموږ سره ګلینویډ کیویټي یو اکرومین. ټیک شو، د بون په لحاظ سره. نور چې کله د مسل په لحاظ سره راځو نو هغه بیا موږ پر روان چپټر کې بیا تاسو پوهیم چې دا ولې دومره اهم دي. ټیک ده، نو زموږ سره چې کوم اکرومین دی ټیک ده نو دې زما سره د کلیویکل سره ملاویږي. ټیک ده، او ګلینویډ کیویټي چې کومه دا زموږ سره د هیومرس سره ملاویږي، مطلب د دې سکپولا بون دوه جوینټ جوړی، یو چې کوم دی نو اکرومیو کلیویکولر جوینټ جوړی او یو چې کوم دی نو کوم زما سره ګلینویډ هیومرس جوینټ دی هغه جوینټ چې کوم جوړیږي نو دغه دوه جوینټ جوړی د دې وجې نه د ډېر زیات اهمیت دی د دې دوه سټرکچر. دا دوه سټرکچر به خامخا یادوئ، یو اکرومین او یو ګلینویډ کیویټي. تاسو ته کو فرض که بون راوالي او درته ووایي چې ګلینویډ کیویټي په کوم ځای کې ده نو تاسو به لیټرل سایډ راواړوئ. ټیک شو، دا لیټرل سایډ دی د دې بون، لیټرل سایډ به راواړوئ او په دې لیټرل سایډ باندې به ورته یو ډیپ شیلو لایک مطلب ډوغل به ورته سمپل ډوغل الفاظ پښتو کې چې ورته ډوغل ویل کېږي دغه ډوغل به ورته وښایي دغه ګلینویډ کیویټي ده. ټیک ده، نیکسټ چې کوم زموږ ټاپک دی هغه زموږ سره کوم مین اپر ایکسټریمایټس دی هغه شروع کېږي. ټیک شو، زموږ سره هیومرس چې کوم دی نو دا زموږ سره ورپسې بون دی، دې ته عام بون هم دویم نوم ویلی کېږي. ټیک ده، هیومرس چې کوم دی نو دا زموږ سره یو لانګ بون دی، د لانګ بون یو ټایپ دی. لانګ بون خو تاسو پیژنئ اوس که نه، لانګ بون څه ته ویلی کېږي، شارټ بون څه ته وایي، سیسمویډ بون څه ته وایي، د هغې نه علاوه نیومیټک بون دی هغه څه ته وایي. ټیک ده، ایرریګولر بون څه ته وایي، دا الریډي ما تاسو ته د دې چپټر په اوله کې کړي دي، یقین لرم چې دوباره کول ضرورت به نه وي. هیومرس چې کوم دی دا زموږ سره لانګ بون دی، د دې درې حصې دوه ایکسټریمایټس یو یو شیپډ وي، درې شوي، دوه ایکسټریمایټس دوه اینډ. ټیک شو، او یو شیپډ یا باډي مطلب درې حصې شوي. ټو ایکسټریمایټس یو خو ګورئ زموږ سره چې کوم تاسو ته دلته دا بره دا اینډ ښکاري. ټیک شو، یو خو دا یو چې کوم دی دا ایکسټریمایټس شو. ټیک شو، یو یې دا حصه شوه، دا کناره شوه، دا سیره شوه، یو یې دا سیره شوه. په دې سایډ باندې چې کوم دی د شولډر جوینټ جوړوي، په دې سایډ باندې چې کوم دی د زموږ سره ایلبو جوینټ جوړوي. نو په شولډر جوینټ کې چې کوم دی نو زموږ سره کومه حصه پروکسیمل اینډ یوز کېږي د هیومرس، او کم ډیسټل اینډ چې کوم دی دا زموږ سره په ایلبو جوینټ کې شاملیږي. ټیک شو، نو زموږ سره چې کوم دی ګورئ دا پروکسیمل دی، ته پروکسیمل ولې وایي بیا درته وایم ټرنک سایډ ته چې نږدې دی پروکسیمل شو، د ټرنک نه لرې شو ډیسټل اینډ شو. ټیک شو، او دویم چې کوم دی نو هغه زموږ سره شیپټ دی، کوم چې دا حصه تاسو ته ښکاري د دې ځای نه والې تر د دې ځای پورې نو دې ته ویلی کېږي اصل کې شیپټ باډي. ټیک ده، دا د بون باډي ده. نو زموږ سره دا په دریو حصو مشتمل دی، دوه ایکسټریمایټس دی، یو دا اینډ دی، یو دا اینډ دی او یو منځ حصه ده. ټیک ده، د هیډ اف د هیومرس چې کوم دی نو دا زموږ سره آرټیکولیټ کېږي، میلاویږي. بیا درته یم آرټیکولیشن وایي میلاوېدو ته، آرټیکولیشن وایي میلاوېدو ته. ټیک شو، جوین کېدو ته، کله چې د بل بون سره یو ځای باندې میلاویږي نو دقې میلاوېدو ته اصل کې ویل کېږي آرټیکولیشن. نو کو فرض که ستاسو نه تپوس وکړي چې کوم زموږ سره پروکسیمل اینډ دی، ټیک شو، یا د هیومرس کم هیډ چې کم دی نو دا زموږ سره د کم بون سره میلاویږي یا کم جوینټ جوړوي، نو تاسو به ورته وایئ چې د اکرومیو ګلینویډ هیومرا ګلینویډ جوینټ جوړوي یا شولډر جوینټ جوړوي. ټیک شو، په شولډر جوینټ کې میلاویږي او د هغې نه علاوه چې کوم دی د سکپولا چې کومه ده زموږ سره د سکپولا په ګلینویډ کیویټي کې دا هیډ شامل وي. دا اوس زما لاس تاسو ته نه ښکاري، کو فرض که تاسو په کور کې ناست یې زما د لیکچر ته مخامخ، نو دا یو لاس نه دی، دا لاس داسې ډوغل شان کوي، دا ګوتې یې راماتې کوي او دا بل لاس د دقې ګوتو په منځ کې داسې کیندی، نو دا کم لاس سوک، دا یو لاس سوک کوي او دا بل لاس چې کوم دی دا پنجه کوي. ټیک شو، نو په دقې پنجه کې چې دا سوک کیدی نو دا هم دقه شان جوینټ جوړوي. ټیک ده، د څه شي سره دا سکپولا سره د په ګلینویډ کیویټي کې دا سر دقه شان د دې دا هیډ چې کوم دی دا هیډ دقه شان دا وګورئ، دا ما تاسو دلته یو ځای کې دغه کړی مو دی نه زموږ سره چې کوم دی نو د دې یو ډوغل دی. ټیک شو،
دا شو چې د یو لاس پنجه شوه او دا په دغه پنجه کې چې کوم دی نو دا د بل لاس سوک ونښتو ټیک ده. نو دا زموږ سره هیومرس د هیومرس هیډ چې کوم دی دا یې په دې ګلینویډ کیویټي کې شامل شي او دغه ګلینویډ کیویټي سره سره چې کوم دی نو دی زموږ سره شولډر جوینټ جوړ کړي ټیک شو. دا په لیټرل سایډ باندې د سکپولا کیږي ټیک ده. نو هلته دا جوینټ جوړیږي شولډر جوینټ جوړی. ډیسټل سایډ باندې چې کوم دی دغلته دوه رب پروجیکشن وي هغې ته ویل کېږي ټیوبرکل. تاسو ته مخکې ما ویلي ټیوبرکل باندې ما تاسو پوه کړي د ټیوبرکل ته دویم نوم څه وایي. که فرض که نارملي په کلاس کې نو ما به تاسو تپوس کولی چې ټیوبرکل دویم نوم څه دی تاسو به راته ویلی چې ټروکینټر. صحیح ده. د ټیوبرکل دویم نوم څه دی ټروکینټر ټیک ده. دا چې کوم دی یو رب پروجیکشن وي دا راختلی وي ټیک ده. نو یو کونډایل وي یو پروجیکشن وي ټیک ده. نو کونډایل ورته هم ویلی شي دغه شان ټیوبرکل سوري کنډایل چې کوم دی نو دا زموږ سره لاندې سایډ دی کوم چې دا تاسو ته ښکاري او دا چې کوم دلته په دې ځای باندې ګورئ دا سوري زه دې ځای ته رالم خو زموږ سره چې کوم د دې هیډ سره دلته په دې ایریا کې وګورئ نو یو پروجیکشن دا دی رب پروجیکشن دی یو رب پروجیکشن دا دی ټیک شو. دې ته لیسر ټیوبرکل وایي ولې دا ورکوټی خنډ دی. دا د مسل اټیچمنټ دپاره په کار راځي. ما تاسو ته مخکې ویلي چې ټیوبرکل شو ټیوبرسټي شوه یا چې کوم دی نو ټروکینټر شو دا زموږ سره د مسل اټیچمنټ دپاره په کار راځي. دا یو قسم الله تعالی په دې بون کې میخ پیدا کړی دی. که فرض کړه د بون د سرفیس چې کوم دی دا سموث وی رپ نه وي نو بیا به د دې سره د مسلز اټیچمنټ نه کېدی. نو دلته چې کوم زموږ سره مسل اټیچمنټ کېږي ټیوبرکل چې کوم ځای کې میلاویږي دا سوري مسل چې په کوم ځای باندې د بون سره اټیچ کېږي نو هغه دغه ټیوبرکلز وي ټیک شو. نو زموږ سره یو ګریټر ټیوبرکل دی یو لیسر ټیوبرکل دی ټیک ده. دوه رب پروجیکشن دی. پروجیکشن مطلب خنډ سمپل پښتو کې ورته ویل کېږي خنډ. داسې اوبار وي داسې راپړسېدلی شان وي. نو دغلته چې کوم پړسوب دی یو په دې ایریا کې یو په دې ایریا کې دا ورکوټی پړسوب دی دې وجې نه لیسر ویلی کېږي. دا چې کوم دی غټ دی د دې وجې نه دې ته ګریټر ویلی کېږي. که فرض که دا ډایګرام تاسو وګورئ دا یې ګریټر ټیوبرکل او لیسر ټیوبرکل ټیک شو. ښه ورپسې چې کوم دی نو بایسیپیټل گرو شو انټر ټیوبرکولر سولکوس شو. نو د دې دومره ضرورت نشته دی خو سمپل الفاظو کې مین ما تاسو ته مسل چې کوم زموږ سره د هغې کوم ټینډن دی د بایسیپ ټینډن چې کوم دی هغه په دغې گرو کې یا په دغې سولکوس کې تېره شوي ده. نو د دې وجې نه چې کوم دی خیر کو یادولی شي ښه خبره ده کو نه شئ یادولی نو بیا ضرورت نشته. که فرض که ستاسو نه تپوس وکړي چې زموږ سره کوم دغه ټینډن دی د بایسیپ هیډ یو ټینډن دی کوم چې د لیبریوم سره میلاویږي ټیک شو ګلینویډ لیبریوم سره میلاویږي نو هغه په کم ځای کې پاس شوی دی. نو هغه اصل کې په دغې ګرو کې دا ډوغلي نه ګورئ دا ګریټر ټیوبرکل دی دا لیسر ټیوبرکل دی. د دې په دې منځ کې چې دا کومه نالی شان تاسو ته ښکاري دې نالی ته اصل کې ویلی کېږي انټر ټیوبرکولر سولکوس یا بایسیپیټل ګرو ټیک شو. څه ورته ویلی کېږي دې ته بایسیپیټل ګرو ورته ویلی کېږي یا انټر ټیوبرکولر سولکوس ورته ویلی کېږي. دا حصه چې کومه دا نالی شان تاسو ته ښکاري انټر ټیوبرکولر سولکوس ورته وایي یا بایسیپیټل ګرو ورته وایي ټیک شو. اوس راشو مونږ چې کوم دی نو د هیومرس ډیسټل اینډ له لکه فرض که ما تاسو ته ووایي چې مونږ سره د دې دوه حصې دي درې حصې دي دوه ایکسټریمایټس دي یو مین باډي ده ټیک شو. زموږ سره چې کوم ډیسټل اینډ دی نو دې باندې زموږ سره دوه سرفیسز دي کوم چې زموږ سره ایلبو جوینټ جوړیږي په کومه حصه باندې دی نه دا حصې دا اوبار دا خنډ دا خنډ چې کوم تاسو ته ښکاري همیشه یاد ساتئ چې کله په ډیسټل اینډ شي دې ته ویل کېږي کنډایل ټیک شو. نو زموږ سره ګوره یو زموږ سره دا دی لیټرل اپیکنډایل دې ته لیټرل ولې وایي ځکه چې دا به بار سایډ ته وي د میډ لاین نه به اوې وي ټیک شو. او دا چې کوم دی دا زموږ سره میډیل اپیکنډایل مطلب دا به دننه سټرنم سایډ ته وي. نو چې کله موږ په اناټمیکل پوزیشن کې وردېږو نو په شولډر سوري په ایلبو جوینټ کې چې کوم زموږ سره کلیویکل سایډ ته راځي سوري کوم زموږ سره سټرنم سایډ ته راځي هغه اینډ چې کوم دی هغه سایډ به زموږ سره میډیل وي. نو دې وجې نه به دې کونډایل ته موږ نوم ورکو میډیل کونډایل او چې کوم بار سایډ ته وي نو هغې له به موږ نوم ورکو لیټرل اپی کونډایل ټیک شو. ښه اوس چې کوم دا کونډایلز دي نو دا زموږ سره د فور آرم چې کوم بونز دي کوم زموږ سره مطلب اولنا د ریډیس دی نو د هغې سره یو جوینټ جوړی او هغې جوینټ ته ویلی کېږي نوم ایلبو جوینټ
ټیک شو. ډیسټل اینډ باندې چې کومې حصې دي نو هغه حصو کې یو حصه د کپیټولم یو ټروکلیا ده، هغه آلریډي تاسو دلته په دې کې کتې هم شئ. ټیک شو. ټروکلیا چې کوم دی نو زموږ سره دا حصه ده کوم چې د دې ځای نه واله د دې ځای نه واله تر د دې ځای پورې دا کوم دا حصه تاسو ته ښکاري، دې ته ویل کېږي ټروکلیا. ټیک شو. دا وینئ دلته کرانوید پروسس دی. ټیک ده. میډیل سوپراکونډیلر رج دې ته ویل کېږي، کناره چې کومه ده. ټیک شو. سوپرا مطلب بره. ټیک شو. نو زموږ سره میډیل سوپراکونډیلر رج مطلب دا خو زموږ سره میډیل سایډ دی که نه، دا زموږ سره دې بون میډیل سایډ دی، دې بون دا میډیل سایډ دی. ټیک شو. نو زموږ سره چې کوم په دې میډیل سایډ باندې پروت دی نو دې وجې نه دې ته ویل کېږي میډیل سوپرا. سوپرا مطلب بره، کونډیلر د کونډایل د پاسه، نو ځکه دې ته ویل کېږي سوپرا کونډیلر، او ریج مطلب کناره. ټیک شو. ښه، د هغې نه علاوه دلته چې کوم دی زموږ سره اولیکرانون پوسه ده په کم کې چې زموږ سره اولیکرون جوین کېږي، هغه به اوس مونږ چې کوم دی په ریډیس کې وایو، کو تاسو ووینئ دلته. ټیک شو. دا زموږ سره ټوټل چې کوم دی نو دغه دی کوینئ نو دا زموږ سره پوسټیریور ویو ده، دا زموږ سره انټیریور مطلب دا چې کله د مخې نه ګورئ، دا چې کله د شا نه ګورئ، دا یعنې دلته زموږ سره چې کوم دا حصه یعنې تاسو د دغه دا زموږ سره چې کوم د سکپولا کوسټل سرفیس دی، دا زموږ سره د سکپولا چې کوم پوسټیریور سرفیس دی. ټیک شو. نو ځکه د دې وجې نه وایي چې دا موږ پوسټیریور ویو مطلب د شا نه ورته ګورو، دا چې ورته موږ د مخې نه ګورو. نو د مخې نه کو تاسو وګورئ دا زموږ سره دلته زموږ سره دا سرجیکل نیک دی، دا زموږ سره هغه پوسه ده انټر کو ستاسو یاد چې موږ اوس د دې نه مخکې ووې انټر ټیوبرکولر سلکوس یا چې کوم دی بایسیپیټل ګرو چې ورته ویل کېږي. ټیک شو. نو دا زموږ سره هغه بایسیپیټل ګرو ده، دا زموږ سره ګریټر ټیوبرکل دی، دا زموږ سره لیسر ټیوبرکل دی. ټیک شو. دا یعنې دا زموږ سره هغه انټر ټیوبرکولر سلکوس دی. ټیک شو. ښه، ډیلټاید ټیوبرسټي هیومرس دا چې کوم دی دا بیا د مسل سره وایو، خو لاندې چې راشي دا زموږ سره پروکزیمل اینډ شو، دا زموږ سره ډیسټل اینډ شو. نو په ډیسټل اینډ کې کو تاسو وینئ دا انټیریور ویو ده، نو چونکې دا سایډ بار ته دی نو دې وجې نه دا لیټرل سایډ شو، او دا چې کوم دی نو دا میډ لاین ته دی نو دې وجې نه دا میډیل سایډ شو. نو دلته چې کوم کونډایل دی هغې ته ویل کېږي میډیل اپیکونډایل، دلته چې دا کم کونډایل تاسو ته ښکاري دې ته ویل کېږي لیټرل اپیکونډایل، د هغې نه علاوه دې ته ویل کېږي کپیټولم. ټیک شو. دا زموږ سره ټروکلیا ده کوم چې دا خالي ځای تاسو ته ښکاري دې ته ټروکلیا ویل کېږي. دا زموږ سره کرانوید فوسا ده، فوسا ما تاسو ته وي دا لږ شان هلکه شان ډوغل وي، غټ ډوغل نه وي، هلکه ډوغل وي. اوس دا خو انټیریور سایډ ته دا تاسو ته داسې ښکاري. ټیک شو. خو اوس دا بون ته د شا نه ګورئ، د پوسټیریور سایډ نه ګورئ، نو د پوسټیریور سایډ نه به بیا چې کوم دی نو ستا سره د کرانوید فوسا په ځای باندې دلته په دې ځای کې الیکرانون فوسا وي. ټیک شو. اوس الیکرانون څه ته وایي هغه به اوس په روان سلایډس کې تاسو پوه شئ، کوم چې په دې ځای کې تاسو ته دا د ښکاري یعنې د الیکرانون پروسس دی. ښکاري درته د الیکرانون پروسس دی. دا کم بون دی؟ اوس دا بون به زه تاسو نه تپوس کوم، دا اولنا ده زموږ سره. ټیک شو. دا زموږ سره ریډیس دی. نو همیشه یاد ساتئ زموږ سره چې کوم جوینټ په البو جوینټ کې کوم بون میلاویږي هغه زموږ سره اولنر بون دی. ټیک شو. اولنا ده، او دا ریډیس دا هیډ چې کوم دی نو دا د دې اولنا سره اټیچ ده، او د اولنا سره د څه په مدد سره د دې نه غیر چاپیره چې کوم دی نو بیا لکه فرض که دا وداسې دی چې دوه بالپینونه دي یو ځای ونیول پیرل د یو بل سره د یو شان ونیول، او دا یو بالپین لږ لنډ دی او دا یو بالپین چې کوم دی نو دا لږ اوږد دی، نو دا اوږد بالپین به بره چې کوم دی جوینټ میلاوهي، لکه فرض که اوس دا بالپین دی نو دا بره دی لږ شان او دا لږ لنډ دی. ټیک ده. نو دا خو بره په جوینټ کې مطلب بره د سټرکچر سره خو دی میلاو شو، ارټیکولیټ شو، خو دی خو اوس هغې ته نه رسي. ولې؟ ځکه چې دی لنډ دی که نه، او لاندې به دا مونږ چې کوم دی په یو لاین کې الو، نو مونږ سیلو کو مونږ د دې نه غیر چاپیره داسې ټیپ تاو کو. ټیک شو. نو دقه شان چې کوم دی نو دا ریډیس د دې اولنا سره دغه ټیپ په مدد سره میلاو وي، داسې د دې نه غیر چاپیره یو لیګامنټ ورته ویلی شي، هغه لیګامنټ یې تاو وي. ټیک شو. نو د هغې په مدد سره دی دغه وي. نارملي چې کوم البو جوینټ جوړېږي دا د دوه بون په منځ کې جوړېږي، د هیومرس او د اولنا په منځ کې، او دا ریډیس چې کوم دی نو دا ریډیس بیا د اولنا سره داسې اټیچ دی. ورګه نیکسټ دا دلته په دې ځای کې تاسو ته ښکاري دا یعنې دا چې کوم دی د دې نه غیر چاپیره بیا داسې یو پټی تاو شوي وي، دقه شان یو لیګامنټ تاو شوي وي، یو ممبرین شان لیګامنټ وي. ټیک شو. هغه د دې نه غیر چاپیره تاو شوي وي، نو دی د دې سره دغه بیا په جوینټ چپټر کې په جوینټ چپټر کې بیا دا ښه واضح کولی شو. ښه، ورپسې چې کوم زموږ سره بون دی هغه زموږ سره دی اولنا. نیکسټ چې کوم زموږ ټاپک دی هغه زموږ سره دی اولنا. اولنا چې کوم دی نو دی زموږ سره دا یو سټیبلایزینګ بون دی.
مطلب فور آرم چې کوم دی نو دې زموږ سره دې سټیبلایز کوي. ټیک شو. سټیبلایزیشن په هغه کې راولي، زیات اخوا دې خوا ړقېدو ته نه پرېږدي، سټریټ شیپ یې والا ورکړی دی. ټیک شو. نو دا زموږ سره یو سټیبلایز مطلب باندې تاسو پوه کوئ، په یو ځای باندې اونخلول، په یو ځای باندې سپیسیفک صحیح ساتل، هغې ته ویل کېږي سټیبلایزیشن. ها اٹ از د میډل اینڈ لانګر اف د ټو بونز اف د فور آرم. یاد ساتئ د ټول نه اوږد. ټیک شو. په فور آرم کې په دوو بونز کې د ټول نه اوږد بون چې کوم دی هغه زموږ سره اولنر بون دی. کوم یو بون دی؟ اولنا ده. ټیک شو. ها د دې چې کوم دی دوه اینډ دی، یو پروکسیمل اینډ دی، یو ډیسټل اینډ دی. پروکسیمل اینډ باندې چې کوم دی دا یې نه، دا د پروکسیمل اینډ دی. ټیک شو. او دا د دې ډیسټل اینډ دی. دا خو ریډیس دی، خیر موږ به دا اولنا تېروالو. دا چې کوم زموږ سره دا بون دی، نو که تاسو ګورئ دا د دې پروکسیمل اینډ دی او دا د دې ډیسټل اینډ دی. په پروکسیمل اینډ باندې چې کوم دی نو د دې یو الیکرانون پروسیس دی. الیکرانون پروسیس چې کوم دی دا یو پروکسیملی پروجیکټینګ سرفیس دی. ټیک شو. په پوسټیریور سایډ باندې چې کوم دی د دې بون موجود دی. پوسټیریور سایډ مطلب شا طرف ته چې کوم دی کله چې یو انسان په اناټمیکل پوزیشن کې وردېږي نو په پوسټیریور سایډ باندې چې کوم یو پروسیس ښکاري، پروسیس باندې الریډي اوس تاسو پوهیږئ یو پروجیکشن لایک سرفیس وي. ټیک شو. نو هغې ته ویل کېږي پروسیس. نو الیکرانون پروسیس چې کوم دی دا په پوسټیریور سرفیس باندې مطلب شا طرف ته، شاته به تاسو ښکاري، چې د فرنټ نه ورته ګورئ، انټیریور نه ورته ګورئ دا به تاسو ته نه ښکاري. ټیک شو. مطلب د دې بون به بیا تاسو ته هغه سایډ ښکاري. نو په پروکسیمل اینډ باندې چې کوم دی زموږ سره یو الیکرانون پروسیس ما تاسو ته ووایي چې کوم زموږ سره په پوسټیریور اسپیکټ باندې پروت دی، مطلب شا طرف ته پروت دی. ټیک شو. او دې چې کوم د ایلبو کم پرومیننس نمایه حصه ده، لکه فرض که تاسو په سنګل باندې داسې لاس ووهئ نو په دې ځای کې تاسو ته داسې یو خنډ محسوسېږي، نو دغه خنډ چې کوم دی نو دا اصل کې الیکرانون پروسیس دی. کرانویډ پروسیس چې کوم دی نو دا پروجیکټ انټیریرلی، مطلب زموږ سره چې کوم دلته خو زموږ سره خیر د دې بون یقین مې نه راځي چې زموږ سره انټیریور ویو وي، دا زموږ سره هم پوسټیریور ویو ده. ټیک شو. زموږ سره انټیریور ویو په دې سلایډس کې نشته دی، خو زه به تاسو ته چې کوم دی نو په دلته یو تصویر کې وښیم زموږ سره انټیریور ویو آف ulna. نو که تاسو فرض که دلته وګورئ، خیر دا دلته صحیح شو. دا چې کوم دی که تاسو فرض که دا ورګي یو بل کار به وکړو هلته چې لږ نیو سلایډ لے آؤٹ بلینک شو پیسټ. ها بس صحیح شو. دلته به زه وایم چې انشاءالله لږ صفا راشي. ښه جي. نو دلته چې کوم دی نو که تاسو وګورئ زموږ سره دا زموږ سره انټیریور ویو پوسټیریور ویو ده. ټیک شو. او دا زموږ سره انټیریور ویو ده. صحیح ده. نو مخې نه چې کوم دی دا به تاسو ته الیکرانون پکې ښکاري. صحیح شو. الیکرانون چې کوم دی نو دا زمانه لږ شان دغه شو بالکل. الیکرانون پروسیس چې کوم دی نو دا به زموږ سره انټیریور مطلب دا یو اضافي نه دا یو پروسیس دی، زموږ سره یو اضافي پروسیس دلته ښکاري. انټیریرلی هم پروت دی، پوسټیریرلی هم پروت دی، خو پوسټیریرلی به دا دغه شان ښکاري، انټیریرلی به دا دغه شان ښکاري. ټیک شو. خو پروت په پوسټیریور اسپیکټ دی ښکاري ته. انټیریور چې کوم دی دا نه دا لږ شان ځای پکې خالی دی، دا لږ شان ځای پکې خالی دی، دا ځای خالی دی. دې وجې نه چې کوم دی نو دا وایي چې دا پوسټیریور اسپیکټ باندې پروت دی، مطلب شاته حصې ته پروت دی. او بیا دا دلته چې کوم دی څنګه چې مونږ دا خربوزه داسې چوتایي حصه کټ کوو دغه شان چې کوم دی نو دا مطلب کټ پروت دی په دې ځای کې. نو دې کې چې دا بره کم دا حصه ده دې ته الیکرانون ویلی کېږي. ټیک شو. د هغې نه علاوه زموږ سره چې کوم دی نو کرانویډ پروسیس دی دا انټیریرلی پروجیکټ کېږي. کرانویډ پروسیس دا تاسو ته ښکاري، دا زموږ سره کرانویډ پروسیس شو. ټیک شو. د هغې نه علاوه ټیوبرسټي اف اولنا دا په انپیریور ټو کرانویډ پروسیس پروت وي. دلته خو خیر په دې دغه کې نه دی ورکړی، دا د ریډیل ټیوب دا ریډیل ټیوبرسټي ده. نو زموږ سره چې کوم دی یو ټیوبرسټي اف اولنا وي انپیریور ټو کرانویډ پروسیس دې ځای کې پروت وي، په دې ځای کې چې کوم دی نو هغوی نه دی منشن کړی.
نو دغه بلک پریږدو. د دې نه علاوه چې کوم دی ټروکلیر نوچ وي، نو ټروکلیر نوچ زموږ سره دا چې کوم تاسو ته نوچ ښکاري دا حصه ټیک شو، دا زموږ سره ټروکلیر نوچ دی. نوچ په مطلب باندې اوس تاسو الریډي پوهیږئ، دوباره ویلو ضرورت نشته دی، امید لرم. ها د هغې نه علاوه چې کوم دی زموږ سره ریډیل نوچ وي، نو ریډیل نوچ کم تاسو ته په دې کې خو یې نه دی ورکړی، خو که زوړ موږ راواړو په دې کې دا دی. نو دلته زموږ سره په دې سایډ باندې یو ریډیل نوچ دی، په کم کې چې د هیډ اف ریډیس پروت وي، داسې د دې سره جوینټ وي، په دې کې دننه داسې د دې دا حصه چې کومه ده نو دا هم پروجیکټډ ده، راوتې ده، نو دا حصه په دې کې دننه داسې ورغلې وي ټیک شو. نو دا زموږ سره هغه نوچ دی، دې ته ویل کېږي ریډیل نوچ. مطلب دا دقه شان یو سپوږمۍ ټایپ، هاف سپوږمۍ چې څنګه راښکاره کېږي، هاف مون چې کوم راښکاره کېږي، هاف هم نه خو لکه مطلب اولنی مون چې کوم راښکاره کېږي او د هغې کوم کنکیویټي سایډ وي ټیک شو، کنویکس سایډ نه کنکیو سایډ وي، نو هغه کنکیو شان دلته جوړ شوی وي ټیک شو. دغه کنکیویټي کې چې کوم دی نو د دې دا ریډیس دا هیډ چې کوم دی هغه پکې نښتي د دې وجې نه دې ته ویل کېږي ریډیل نوچ. صحیح شو. د هغې نه علاوه چې کوم دی نو په ډسټل اینډ باندې زموږ سره چې کوم دی نو یو هیډ پروت وي په ډسټل اینډ باندې او یو سټیلویډ پروسس وي. نو که تاسو وګورئ دلته دا یې ریډیل سټیلویډ پروسس دا چې کوم زموږ سره ریډیل سټیلویډ دا خو ریډیل سټیلویډ دی، خو دلته اولنر سټیلویډ پروسس دا یې دا زموږ سره اولنر سټیلویډ پروسس دی. دا بون چې کوم دی دا د دې بون سره اټیچ دی. زموږ سره د ریډیل هیډ چې کوم دی نو دا په د ریډیل نوچ په ذریعه باندې چې کوم دی په دې ځای کې دلته چې کوم دا داسې کنکیو شان لږ شان حصه وي، نو په دې کې زموږ سره دا هیډ پروت وي د ریډیس ټیک شو. دا لږ ګران دي، خو صرف تاسو نه چې کوم دی دومره تپوس هم نه کوي، تاسو نه خو زیاتر تپوس کوي، تاسو نه تپوس کوي چې اولنر بون کوم ځای کې موجود دی، کم یو ریډیل بون دی، د هغې نه علاوه چې کوم دی نو په ایلبو جوینټ کې کم بون شاملیږي، په ریسټ جوینټ کې کم بون شاملیږي، د هغې نه علاوه چې کوم دی اولنا پروکسیمل اینډ کم یو دی، ډسټل اینډ کم یو دی، شیفټ راته وښایه. نو دا په وایوه کې نارملی تپوس کوي او نارملی دا هم تپوس کوي چې ایلبو مطلب ایم سی کیوز راتلی شي چې په ایلبو کې د اولنا کم یو اینډ شامل وي، آیا ډسټل اینډ شامل وي که نه پروکسیمل اینډ شامل وي. نو دا تپوس هم کولی شي، خو ډېر ریئر راځي، نو ځکه چې کوم دی په دې باندې ځان دومره دماغ مه خورئ. د دې نه علاوه چې کوم دی نو د دې بون دلته یو شیفټ وي، یو باډي وي دا یې، او د دې دوو بون په منځ کې داسې یو ممبرین جوړ شوی دی، دې ته انټریشیس ممبرین ویل کېږي ټیک شو. د انټریشیس ممبرین چې کوم دی نو دا اصل کې دا دوه بون یو بل ته نږدې ساتي، یو بل نه تښتېدو ته یې نه پرېږدي ټیک شو. ها نیکسټ چې کوم دا یې دلته هم زموږ سره دا یې سټیلویډ پروسس دی، دلته چې کوم دی دا سټیلویډ پروسس دی ټیک شو. ډسټلی ایټ د ریسټ چې کوم دی هیډ پروت وي، خو هغه سمال راونډډ هیډ وي، نو دومره چې کوم دی موږ نه دغه کوو نه به چیړو، خو صرف مطلب سمپلی دا یاد ساتئ چې دا ریډیس بون په کوم ځای کې دی، اولنا بون په کوم ځای کې دی، نور دومره دې کې خاص څه نشته دی. د فور آرم چې کوم دویم بون دی هغې ته ویل کېږي ریډیس ټیک شو. ریډیس چې کوم دی دا زموږ سره په فور آرم کې چې کوم دوه بونز پراته دي، اولنا او ریډیس ټیک شو. نو په هغې کې د دې اولنا نه ورکوټې بون چې کوم دی هغه زموږ سره ریډیس دی، دا بون چې کوم دی ټیک شو. پروکسیمل اینډ ته چې کوم دی نو زموږ سره هیډ وي، پروکسیمل اینډ چې کوم دی نو دا دی زموږ سره ټیک شو، دې طرف ته هیډ وي، د دې کوم اپر سرفیس چې کوم دی هغه زموږ سره کنکیو خو نه وي، کنویکس وي یو قسم له، خو نارملی چې کوم دی نو په دې نوچ کې زموږ سره د دې دا هیډ انښتې وي، د اولنا په دې نوچ کې چې کوم دی زموږ سره دا هیډ انښتې وي. د دې نه علاوه چې کوم دی زموږ سره یو نیک دی، دا چې کوم دا تاسو ته ښکاري دا زموږ سره ټیوبرسټي د ټیوبرکل دی په دې کې ټیک شو. دلته ټیوبرسټي وي، دا چې کوم دی نو میډیل سایډ ته ډایرکټډ وي، مطلب که وینئ نو دا میډ طرف ته تللی، میډ لاین طرف ته دی ټیک شو. په دې کې نور دومره خاص څه شته دی نه، په دې کې هم دغه شان سټیلویډ پروسس دی. نو زموږ سره چې کوم دی نور په دې کې خاص دومره څه نشته دی، خو دوه اینډ دي، یو چې کوم دی نو پروکسیمل اینډ دی، یو ډسټل اینډ دی، یو باډي ده. هم هغه شان قصه په دې څنګه چې په اولنا کې وه هغه شان په دې کې هم ده صحیح شو. نو دومره پسې مونږ خیر
اوس ډیپ تلو ته ضرورت هم نشته دی. نو که دلته تاسو وګورئ دا مشتمل دی زموږ سره یو په هیډ باندې، یو په نیک باندې او یو په ریډیل ټیوبرسټي باندې. ټیک شو. د هغې نه علاوه پکې یو ډیسټل اینډ باندې یو ریډیل سټیلوئډ پروسس وي، دې ته چې کوم دی ریډیل سټیلوئډ پروسس ویل کېږي. دا چې کوم دی نو پوسټیریور ویو شو، دا انټیریور ویو شو. دا زموږ سره 4 آرم بونز دي. د دې دوه بون په منځ کې یو ممبرین دی. دا تاسو سره بالکل په وایوه کې کولی شي چې د ریډیل او اولنر بون په منځ کې چې کوم دی نو یو ممبرین پروت دی. هغه ممبرین ته څه ویل کېږي؟ تاسو به وایئ انټرشیس ممبرین ورته ویل کېږي. ټیک شو. نور په دې کې خاص څه نشته دی. ریسټ او کارپل بونز چې کوم دی دا به انشاءالله په سباني لیکچر کې مونږ بیا چیړو. خو نارملی چې کوم دی نو زموږ سره چې کوم ریسټ یا کارپل بونز دی، ریسټ بون چې کوم دی، ټیک شو، نو دا زموږ سره کارپل بونز دی او دا زموږ سره ریسټ جوینټ جوړوي. ټیک شو. په د ریډیس په مدد سره کو تاسو وینئ دا زموږ سره ریډیس دی. دا ریډیس ډیسټل اینډ دی. همیشه یاد ساتئ که فرض که ستاسو نه تپوس وشي چې د هیومرس پروکسیمل اینډ کم جوینټ جوړوي نو تاسو به وایئ شولډر جوینټ. که درنه تپوس وکړي چې د هیومرس ډیسټل اینډ کم جوینټ جوړوي نو تاسو به وایئ ایلبو جوینټ. ټیک شو. که فرض که درنه تپوس وشي چې د اولنا پروکسیمل اینډ کم جوینټ جوړوي نو تاسو به وایئ ایلبو. او که درنه تپوس وشي چې د ریډیس پروکسیمل اینډ کم یو جوینټ جوړوي نو ریسټ جوینټ جوړوي. ټیک شو. دا خبرې یادول ضروري دي. دا چې کوم دی نو مطلب دی کې MCQs وایوا تا تپوس کولی شي چې مطلب د ریډیس ماته ډیسټل اینډ وښیه او هغه ډیسټل اینډ د کم بون سره اټیچ دی. نو کم از کم چې تا ته د اینډ پته وي چې ډیسټل اینډ کم یو دی نو اټومیټیکلی به ته بیا ویلی شي چې فرض که تا نه تپوس کوي چې د ریډیس ډیسټل اینډ ته کم بونز پراته دي نو بیا به ورته ته ښه په اسانه ویلی شي چې هغه کارپل بونز دي. ټیک ده. او که فرض که درنه تپوس وکړي چې د ریډیس چې کوم دی نو دا پروکسیمل اینډ ته د کم بون سره اټیچ دی نو بیا به تاسو وایئ چې دا زموږ سره د اولنا سره اټیچ دی. ټیک شو. کوم چې زموږ سره ریډیل نوچ دی په اولنا کې نو په هغې کې د ریډیس هیډ چې کوم دی هغه پکې امبیډډ وي، اونښتې وي، هغه پکې ارټیکولیټ شوی وي. ټیک شو. نو ښه د دې دوه بون په منځ کې کورنه فرض که تپوس وکړي نو انټرشیس ممبرین شو. نو زموږ سره چې کوم کارپل بونز دي نو ما تاسو ته ووایي چې زموږ سره کارپل بونز نارملی 8 دي. ټارسل بون، کارپل بون. کارپل بون چې کوم دی نو هغه ریسټ جوینټ جوړوي. ټارسل بون چې کوم دی هغه زموږ سره انکل جوینټ جوړوي. نو ریسټ جوینټ کې زموږ سره 8 بونز دي. هغه بونز ته ویل کېږي کارپل بونز. هغه په دوه قطارونو کې مشتمل دي. ټیک شو. په دوه قطارونو کې پراته دي. یو په پروکسیمل قطار کې پروت دی، یو په ډیسټل قطار کې پروت دی. په پروکسیمل قطار کې چې زموږ سره کم دا زموږ سره پروکسیمل دی، اینې ټرنک طرف ته نږدې دی، مطلب ریډیس طرف ته دی یا پروکسیمل اینډ شو. چې میټاکارپل طرف ته شو نو دا ډیسټل اینډ شو. ټیک شو. نو ریډیس طرف ته چې کم قطار اینې نو تاسو وینئ په دې کې اولنی سکیپوئډ دی. دا مونږ وایو لیټرلی ټو میډیلی. ټیک شو. لکه مطلب تم به همیشه لیټرل سایډ ته وي نو مونږ به وایو لیټرلی ټو میډیلی. کله چې مونږ په اناټمیکل پوزیشن کې وردیږو نو تم به اټومیټیکلی لیټرل سایډ ته لاړ شي. چې لیټرل سایډ ته لاړ شي نو بیا به چې کوم دی نو مونږ د دې تم د سایډ نه بون چې کله وایو نو مونږ به وایو چې دا لیټرلی ټو میډیلی دی. نو که ووینو مونږ په پروکسیمل کې لیټرلی ټو میډیلی کوم بون نومونه چې الو نو هغه زموږ سره اولنی دی سکیپوئډ، دویم دی زموږ سره لونیټ، دریم زموږ سره دی ټریکویټریوم او څلورم چې کوم دی هغه زموږ سره فیزیفورم دی. په ډیسټل کې چې کوم دی نو په هغې کې زموږ سره ټرپیزیوم دی، بیا ورپسې ټرپیزوئډ دی، بیا ورپسې چې کوم دی کپیټیټ دی او بیا ورپسې چې کوم دی هیمیټ دی. نو کو فرض که تپوس درنه ډیسټل رو کوي، ډیسټل رو کې 4 بونز دي، ټرپیزیوم، ټرپیزوئډ، کپیټیټ پلس هیمیټ. او کم چې زموږ سره پروکسیمل رو ده نو په پروکسیمل رو کې زموږ سره دی سکیپوئډ، لونیټ، ټریکویټریوم او فیزیفورم. نو دا 4 بونز په پروکسیمل کې یادول دي او دا 4 بون چې کم دی دا په ډیسټل کې یادول دي او دا لازمي یادول دي. ټیک شو. دا لازمي یادول دي. دې نه بغیر چې کم دی نو ګوره اناټمي وایوه تاسو ته به ډېره ګرانه وي. نو ستاسو ډیسټل رو او پروکسیمل رو. ډیسټل رو ته چې کم دی نو دا ډیسټل رو اف کارپل بون چې کم دی دا د میټاکارپل سره جوینټ جوړوي. ټیک شو. او دا پروکسیمل رو چې کم دی نو دا زموږ سره پروکسیمل رو چې کوم دی زموږ سره دا ریډیس سره جوینټ جوړوي. ټیک شو. نو دا زموږ سره دلته دا یو ریسټ جوینټ جوړ شي. هغه ریسټ جوینټ چې کوم دی هغه دا
د بون په مدد سره جوړیږي. ټیک شو. نو زموږ سره ریسټ بون چې کوم دی دا زموږ سره سمال بونز دي. ټیک شو. سمال بون دی او د هغې نه علاوه چې کوم دی نو شارټ بونز ورته هم ویلی شي. دا چې کوم دی نو ریسټ ته دا بون فلیکسیبیلیټي ورکوي، لچک ورکوي. ټیک شو. انټیریرلی سایډ ته دا چې کوم دی نو نارملی دا زیاتر بون چې کوم دی ټیک شو دغه دومره غټ ضرورت نشته دی. دا کوم چې زموږ سره کنویکسیټي او کنکیویټي د دې ویل غواړي نو هغه دومره تاسو نه په ایگزام کې تپوس نه کوي. د دې نه علاوه چې کوم دی نو زموږ سره دا ما تاسو ته څنګه ووایي دا 8 بون دي. پروکسیمل رو کې چې کم بونز دي هغه نومونه هم ما تاسو ته ووایي. ډیسټل رو کې چې کم دي هغه هم ما تاسو ته ووایي. ټیک شو. پروکسیمل رو کې چې کوم دی نو دی زموږ سره آرټیکولیټ کېږي د ریډیس سره. کو تاسو ووینئ دلته په دې کې. ټیک شو. یعنې ریډیس سره اټیچ دی او د اولنا سره چې کوم دی نو په دې کې لږ ګیپ وي خو بیا هم اټیچمنټ جوړوي. نو د دې وجې نه موږ دا ویلی شو چې په پروکسیمل اینډ په ډیسټل اینډ باندې ریډیس او اولنا چې کوم دی نو دا د کارپل بون سره اټیچ دی او د ریسټ جوینټ جوړوي. ټیک ده. بیا ورپسې چې کوم دی نو هغه زموږ سره میټاکارپل بون دی. میټاکارپل بون چې کوم دی نو دا به انشاءالله په سباني لیکچر کې بیا کوو. خپل خیال ساتئ. د کورونه ډېر زیات مه راوځئ. نن سبا چې کوم دی نو کرونا ډېره زیاته خوره شوه یکدم. ټیک شو. کیسونه ډېر راښکاره شو. نو تاسو یو مهرباني وکړئ زیاتره د کورونو مه راوځئ. د لاک ډاون مطلب هم دغه دی چې تاسو په کورونو کې کښېنئ. ټیک ده. چوټیانې چې درکړي نو دا درکړي د دغه دپاره تاسو کورونو کې کښېنئ او ډېر بهر ته نه راوځئ. در